شاباش ریخ کله کار روان دی شاباش ماشاءالله ها ریخ کله کار روان دی ماشاءالله ها دار پیټه حکومت د برکت خپل کار روان دی خوشی دا ډیر اهم مسله وا الله پاک حل کړه ددم دا ډېر غړ ارمان چې الله پاک دا کو سره خیر خیر سره وکړي زمنګ لدی پټه ډیر خکارو کو الله پاک دې ټول لو سره زمنګ لو روز ورکی زمنګ دالار بخرا په پدې کې بو بد اپ کېده دا په پونه را توله کول او دالار لا لا جوړ کړ دا کته کوشي جوړ کړی پدې کوڅو کې دا په پونه ولا کول زمنګ دې کله پدې کې مو د نثار خان ز ډیر شکریا دا کوم چې نثار زمنګ د پاره راغې چې مې ورځ الله دې لو لو سره کې او پدې کې کو ته زمال بو کوټه کې کول او خو هغه وي دا ټول لاره لا لا کول او کړ او دا غځنه دا تقریبا یو شت په انجیش ته په دلاله لو لا کول دغه په دلاله کې کار وکړه دا لارې لا لا جوړ کړه نو دا دې دوه ډیر ښه شکر گزار او الله دې دل لو ورو ورو دا که شاته جو خدای پاک پدې باندې نه کمال کې چې ټول کوټو بل دا نامه دا دې چې دونه دار دار شي دا ډیر ګران دي دا وړي ګران دي چې دې لا پارم کې دا راتو شي تمن دا مشرات ولې کې دا بد دې نه دي دا خلک غریبانه دا دې کوي دا څه په منګ منګای دا د دې منګای دا په فارم لو کوټه دا وو کې نډیر بد شو کوم ګزارم دې دا او دې دا پاره بد ټول توا توالا دا واکې ملکان دې وژن ولا بد واکې زمانه مرشد علي دې دا او منکوټ میرا خیر مالی سره تعلق ساتم بالکل جی دل تک یہ ترقیاتی کارونا روان او دیکھل کو دڑیر زیاد تکلیف ہو دا نالے با بندی دا او نو وست دمر شوا چی دا پیپون پا جولا کی دل او نالے ازاد شوا او داخل دیر زیاد خوشحال دے او دا دی دا صوبائی حکومت کم دیر زیاد شکر گزار ہی جی اگوی دا ترقیاتی کارونا روان کردی دی او زیب زیبا نیلار کو خسو باندی پا گرون کے سرکون وستل او دا دا اگو دیر غٹ اقدام دے او زه د ملکن ډیویژن ډایرکټ چیرمن بی اے پدیاکین صاحب هم شکریا ادا کوم او زموږ د امن کوټ د نثار خانوم زه شکریا ادا کوم او زه د دې ټیکیدار او د سایډ انجینیر نورعالم هم شکریا ادا کوم ځکه دا د خلکو په مرضی باندې کار وشو څنګه چې د خلکو کار غوښتو هغه شانکاري وکړو چې خلکو د څنګه نشاندہی کڑی دا آغا شانکارو نے وکڑل نو خلق ڈیر زیاد متاثر دے او دا غوی مونگ شکریہ دا